دوستان نن درته په واتس اپ کې دوا مهم ټریکونه دوا مهم سټینګونه درخایم دوستان لومړی سټینګ په دې ډول سره دا غدا چې کلم تاسو په خپل واتس اپ کې دا یو سټینګ وکړ بیا به هیڅ کوم شي کولای تاسو په واتس اپ کې ګروپونو ته اډ کی که چېرې دوستان تاسو فکر کړی وکړل چې موږ واتس اپ را خلاص کو ځینې کسان دي چې موږ په خپل سر ګروپونو ته هر ډول ګروپونو ته بیلابل ګروپونو ته اډ کوي موږ نه غواړو چې په بیلابل ګروپونو کې ګډون وکړو دوستان دغه سټینګ تاسو په خپل واتس اپ کې وکړي بیا به هیڅ کوم شي کولای تاسو ګروپونو ته اډ کی دوستان دغه لپاره برابر شي واتس اپ ته واتس اپ کې سټینګ ته سټینګ د چراغ لته په پرایوسي سټینګ باندې کلیک کړئ کله چې پرایوسي سټینګ باندې مو کلیک کړو دوستان دلته لاندې به تاسو راشي تاسو ته ګروپ اپشن ښکاري په ګورو کې دوستان تاسو لاندې شي د دریم اپشن به تاسو ته ښکاري مای کانټاکټ اگزیپټ په دغه اپشن به تاسو کلیک کړئ دوستانو او دلته به دوستان تاسو ته لیست را خلاص شي یعنی په دغه لیست کې تاسو کولی شئ هغه کسان چې غواړئ نو دوستان دغه لیست به تاسو خالي پرېږدي صرف په هغو کسانو ته اجازه ورکړئ چې تاسو غواړئ ګروپونو ته اډ کړئ که چېرته تاسو مکمل لیست خالي پرېږدي بیا هیڅوک نشي کولی تاسو ګروپونو ته اډ کړئ نو بلکې دوستانو تاسو چې کوم ګروپ غواړئ په خپله به اډ کېدلی شئ خو دوی به نشي اډ کولی دوهم سټینګ په زړه پورې سټینګ دوستانو په دې ډول سره د واتس اپ هغه دا چې موږ کلم دوستانو یو څوک چې موږ ته د واتس اپ نمبر راکړي ووایي چې ما ته په دغه واتس اپ په نمبر باندې میسج وکړه نو اوس دې ضرورت نشته چې تاسو دغه واتس اپ نمبر لومړی په خپل موبایل کې ثبت کړئ رجسټرې کړئ وروسته هغه بیا تاسو واتس اپ تر شي هغه نفره سرچ کوئ چې د واتس اپ نمبر په کوم نوم څنګه وو او بیا ورته میسج کوئ دوستانو اوس تاسو کولی شئ ډایرکټ هغه کس ته میسج وکړئ تاسو ته ډېره خوندوره طریقه در ښایم دغه لغه لپاره براشه د یو چټ بر خلاص کړئ کله چې چټ بر خلاص کړئ دغه ځای کې تاسو دغه نمبر ولیکئ یا پیسټ به کړئ دوستانو سند به کړئ کله چې سند کړ همدغه نمبر باندې تاسو دوباره کلیک وکړئ کله چې کلیک وکړئ دوستانو پورته تاسو ته چټ اپشن راځي په دغه ورته کلیک کړئ ډایرکټ ورته میسج وکړئ فرته لدی چې تاسو دغه واتس اپ نمبر په خپل موبایل کې ثبت کړئ دوستانو دغه ویډیو کې ویډیو مهوشي وی لازم لایک ورکړئ او که تاسو کومه پوښتنه غوښتنه لرئ موږ ته کمنټ وکړئ ویډیو سره لایک د نور ملګرو سره هم شریک کړئ د نور خوندورو ویډیوګانو لپاره له موږ سره اوسئ.